اجدا دی پریشان دی و مرغیانی پا غنم راغلی دی امینا بیا دی ماشین پلاس کرا خزما خیال چو دی اوشتلا امینا دا زبان با دیر شخوند کیا ماشاءالله ماشاءالله ډیری خوندورې اوبه دا دی روانې دي ماشاءالله اسمان څومره خوند کوي او لمر هم دا دی پراختو دی په اسمان کې د شپږمې ولاړه ده د سهار سین ماشاءالله ډیر خوندور سین دی زم د ډیر وخت وروسته دا دی نن د سهار وختي ویلاګ جوړوم یخ ډیر زیات لوسم یخ دی خیر څه پکې نو زه مجموع د کلي و څنګ ته مانده دی په هغه کې اوبه را روان دي هغه بوته زه د ښکاره کوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ان للمتقین مفازا حدائق واعنابا وكواعب اترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا ما شاء الله ما شاء الله ډیرې خوندورې اوبه دا دی روانې دي د مخه به زه دغه کیسه مو اوبه پسې به غرو خواته تللم خو سا دې الله دلې راله راوستلې دا اوبه ماشاءالله ډیرې صفا هم دي بارانونه تقریبا نونې وماتمه ده چې سوي دي خو بیا هم دا دې اوبه را روانې دي ماشاءالله صفا اوبه دي سپوږمۍ هماغه ده لمر هماغه دی او وریاز هم نری نری وریاز ګرځي انشاءالله نور هم بارانونه کیږي دا د مخه دا تیز مانده چې به رالی دا ځای دا د ګرده وړی دی دا ځای د مخه دار ته بولو اوس یې ګرده وړی دی او داسګي کې به غټ کډۍ ولا کډۍ هم ختم شوی دی اشه یخ ډیر زیات دی بیا هم څه به کوي اوبه باندې ګور غټ سمه دی لږ اوبه ډېرې پدي ښې اوبه دي زه دورې راوړم هغه نوم دا شان هلته راشنه دي هغه به تاسو ته در ښکاره کړم اوبه ماشاءالله ډېرې تیزې هم روانې دي دا تاسو ته ګور ډېرې صفا دي ډېر یخ هم دی لاس مې واړی دا وګورئ د صفا کلیر اوبه را دي روانې ډبرې لکې معلومېږي د مانده د اوبو څخه را واوښتېدل همدلته د مانده وغاړې ته غنم هم راشنه دي غنم دې خو اوربشې دي په دا نو زما سر نه خلاصېږي هغه به هم زه به تاسو ته در ښکاره کړم څومره دي رسېدلي دي او که نه دي رسېدلي دا زما به خیال چې غنم دي دا تاسو ورته وګورئ دا دانې دومره غټې غټې کړې دي وطن ماشاءالله ټول آباد دی دا دی ټوله دی زرغون اوشتي دي اخواته سدي باغونه دي د ملکیارو باغونه ورته وای هغه هغه خواته دي هغه غونډیان تاسو ویني د اجمو د کلی غونډیان دي غونډیان هم د زرغونی اوشتي پټي واشو د زرغونه واشو د شام پرش نسوي دي وب ماشاءالله دي ټی ټی روان دي خو یې کې دي وز بیا پر تکیاوړه او بو کې ای ماشاءالله ماشاءالله زما خپل زړه نه ځم غواړي چې زه د دې ځګي څخه ولاړ شم دومره خوندور سینې دی د دا اوبو آواز دومره خوند کوي درته مرغیانې هم ورسره ګرځي د هغو آوازونه دومره زیات خوند کوي چې څه درته وایم لمر هم دا دی لمر دومره خوندور لګیږي ولې چې دی لږ لږ یخ هم دی سین ماشاءالله ډیر خوندور دی د کلیوال ژوند کې نو ډیر زیات خوند دی او بیا چې دا د کیسه اوبه د ډیرو کلو وروسته چې بیا راشي نو ډیر زیات خوند کوي
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا زخونو په دا مانده کې را ګډ سولم د موټر لاره نسته دا موټر له ما سره ډېره زیاته ملګرتیا کړې ده ډېرو ستړو ځایونه مې بیولی دي نو ډېر مې سره خراب کړی هم دی څه به کوې بس دای به بیا دی دعا کوي جیپ به واخلم خدای مهربانه دی بیا به دا رکسم وطنو کې ګرځم په دا غرو په دا شان کې امین ته چرګان بیخي ډیر ولاړ دي نو دوی د دا سپیان سره ډیر زیات بیزاره دی امینه بیا دې مشین په لاس کې راخه زما په خیال چې ودې وشتل ه دا دی د خیره د امین وتاک له دا دی سهار وختي راورسېدلم څنګه امین خان دا د عمران خان جنډې یم امین ورته لګولې ده غنم کوم څه وایه په هدغه کې ګسه غنم ورته راشنه شوي په ډبه کې الله زبردست دا دې پسونه هم دا دې اوس راوځي سویان هم ورته ګرځي سین خوندور سین دی ای ګوډه سي ول په پښه وسمه سول ای ای وزه څه وسمه دې څه ګوډه ګوډه وز دا دی امین سیدی د دغه پسوله لپاره خوراک تیاری د غوا لپاره هم دی خوراک تیاری بیا یې ورچی دا ګرد وزګړی دی دا دا خرسی وس دا یو وزا دی یو خپل ټکول دی دا پنجاب کسی په دا ودو کې دا رکسم غټ غټ دا هیڅ یا دی ګونو دا شان بس ملمانی سره راځي په لیټ بټه کې د دې رکسم هغه دا رکسم د عملی پروي دی ګونو پروي دی پربلې دیم دا دی هغه چمون ور سره وسی هغه فریج د ولو ګر دا خاطر بل آیا ویلو پریش دا وی دا ماشاءالله غایم دا دا ولاړ دا د دې غوا سو تی دي سلور دي کسو دي یو دوا یو کښنه دي وز بیا برال بده کس کس یار ان شاء الله وس یل وس ی عشه مز غایم لنګ سوی دا دا مز غوا ل دریج نه شو دوت دا ویل یار دا غوا خاري وسره کا اوله واری دی دا ګر ولاره دا اوس لا ماته کې چپاس ولګ دی بزون سم څنګه ماتې دا زنا نشه نو ډيري ولا نه شي شا هغه څنګه ماتې ولګ دا ډيري ولا د سوټي ور شا بیا فراو دی بیا بزګ دا وستا په ځوان اور چولې و دا موږ نو سولو شي یو چانه سو شي ډيري ولا نه دی هغه مزدور چې سم لا هغه نو شل سم سو دا زم لو شي زم تم لو شي په ځوان دی اور چولې دی شا دا بیا هو اید یا فیزوان نه دی را چول شا دا بیا خوندر دی ماشاءالله دی هم دا دی چاګی جوړه وسیم شو دوه تیور لکه
یا شدیت نه بس مور مخت شا مور لغت نه ول شنو ټیکس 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 وسیل وسیه ای سنلا دا کور چیرو یار افغانستان ا دمخه سی سنلا د لیو کار د دې سره کوي اغه نو بلاړی اغه افغانستان کې نش د غزنی وز ما په خیال شي غزنی و غزنی کې ډیر واورم سوي د ماشالله سین ډیر زیات خوندور دی او د لیس دا یخم دا زیات یخ دی اغه د دا غزنی کې سی واور سوي د اغه له وجدي غزنی کندار نه درته مشته را نږدې دی د دې له وجدي د لی یخ دی امینه دا ځوان به ډیر ښه خوند کوي یا هغه زر خور کې چې سمې تیرې سوا په طریقه تیرې بیا ښه خوند کوي ها چې لا یو کې چې خوشاله به زما ښه خوند دل په چا پر بچی نه ځ پرزان ته کړی سي او لا کوم مشتي دل په لګې تا د وی ورځ لگا ته نه کښ کړی یار ډیر وشتلې یو هر شي راغلا شوی لا د ټپون ها اگر واسه پر سیدا دو ای لغت ها درده کش کر او غرزی اگر تیزوان چه نو تیزو چه نکی بوده واسه ده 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 سکه آجی سکه سه دی پو کلو غنم دی سه پو کلو ها گرگ نگه ولی مرغی مرغی دی مرغی نو سه تاوان که میشوره یه دی چش خوری ولی ته ای په ډبر ورته سه ته ورته سه ها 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 نو خاطه مې کیم به دی ورته لګول ولی ته مې کیان سه یو له یار ته دا ها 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 او ناصر لالای مور ته درولې دی وای مرګیانی ګرځې په دغه باندې ها ها که سه مرغی دی په ولې دا نا خلش می وشتلې دا دا مرغی لاله د سړې خړې ها مرغی و نو سی بیا وای ته نیه سنو بیا به کباب شې زم په خو سم نه خایم کته تا غس خړلې دا یا ها ها هاینا شرا اجی دادی پریشان دی و مرغیانی په غنم راغلی دی غنم را خوري دادی ها اشای ایو د نبی وښسو دی ماشاءالله ماشاءالله الله دی د دې فصل اور ورسې دینو ډیر زیات مهنت ور سره کوي دادی وس مرغیانی اجزین ګوري راځه بیا به چای مرا سره وکه شه ای ګردې ډبو دې زم نو سوال کړم بیت کړم چیرې ا ما ما کک و څه کرے و شه ا بیا زاله ته یو کوب داړم نه یې ځلېږې ما دغه سایکل دې څه کړې سایکل کو څه ولا په شو راغلې بردا کځې خو ما سره موټر سته یا یا بس کوز وګه شه ها یو ایسو مرکیانی و